پاکستان کې د 90% کسانو پروفیشنل فیسبوک اکاونټ نه وي. تم هغه کسانو ځان وباسل غواړي نو دا ویډیو پوره وګوره. برادر فیسبوک اکاونټ جوړولو لپاره تاسو سمپلی خپل فیسبوک چې کوم اپ دی هغه فالو کړئ. دلته کې تاسو سره آپشن وي کریټ نیو اکاونټ. دی نیو اکاونټ آپشن تاسو سره نه وي نو تاسو سمپلی چې پیل نه آی ډي کوم کولای هغه لاګ آوټ کړئ. ما سره شته ما سمپل کریټ نیو اکاونټ. دلته ما سره انستګرام سره د انستګرام سره نه کولاوم مین ولیکم and دلته کې ما کول کریټ ا نیو اکاونټ واپس. دلته کې فرست نیم and last name. فرست نیم and last name می فار ایگزامپل زما حضرت عمر نوم دی نو حضرت زما فرست نیم شو عمر زما لاست نیم شو. नेक्स्ट में कलो सिंपल दलते कि डेट ऑफ बर्थ जिस कम डेट ऑफ बर्थ दे मा डेट ऑफ बर्थ दलते कि और कलो कस्ता सो डेट ऑफ बर्थ या दा सिंपली वर्क एंड नेक्स्ट एंड दलते कि जेंडर त पोस्ट कई नो माल तक सिंपली मेल वर्क कलो एंड दलते कि माल मोबाइल नंबर जरूरत है मोबाइल नंबर बाय आईडी ने टोटल वालम ईमेल बानी टोटल वालम ईमेल बानी मोर पावरफुल और सिक्योर्ड भी दलते कि मा ईमेल वर्क को دلته کې تاسو نه پاسورډ نو که پاسورډ ما سمبل ورکو عمر 1 2 3 نو دا ډیر ایزی پاسورډ دی ایزیلی هک کیدی شي یا ایزیلی فایند کیدی شي. د سی پاسورډ ورکوم چې هغه ډیفیکلټ وي او ایزی ټو ریممبر یعنی ما ته اسانه سره یاد کیږي او ایزیلی هغه چې دی هک کیدو نه بچ کیدل شي. ما ته سمبل ورکو فار ایگزامپل دا پاسورډ ما ورکو ان ما نیکسټ دلته ما ورته چې آی ایګری یس آی ایګری. دلته کې ما سره وی خپل پروفایل پکچر ورکا ما الریډي پروفایل پکچر د کیپچر کړی یا به ورکم اینڈ ډن. موبایل نمبر غواړي ما سیزلی سکیپ کړو که تاسو خپل موبایل نمبر اډ کول غواړئ یې تاسو اډ کولی شئ. دلته کې زما کوم فیسبوک پروفایل یا کریټ شي. دلته کې اوس پروفایل پکچر نشاته تاسو ته یو بینر غونډه ښکاري دا بینر هم تاسو لازمي ورکړئ. فار ایگزامپل تاسو پروفیشنلی یا څه باره کې ته ورکول غواړئ هغه مطابق دلته کې دا ورکولی شئ. فار ایگزامپل زما پروفیشنل چې دی هغه مارکیټینګ دی نو زه مارکیټینګ مطابق ګورم چې ما سره څه ناڅه شته که نه اډ کول پکچر یس ما سره پکچر شته ما دا سیف کړو. دلته کې نه دی فرسټ اف آل ما سره دی بایو برادر بایو کې ما سره درې شونه دي. فرسټ اف آل ما دلته لیکلي چې بار زه څوک یم بیا مې لیکلي څه کار کوم په تورډ ما لیکلي چې که تاسو ما سره رابطه کول غواړئ یا سی ټي ای مین کال ټو ایکشن ته اوس څوک یې مخکې ما سره رابطه کول لپاره یا ما سره لرنینګ کول لپاره دلته مو ولیکل چې ما فالو کړه. دا ستاسو بایو شوه ما سمپلی سیف کړه. اینه بعد تاسو سره ډیټیللی کرنٹ سټي ورکا ورک پلیس ورکا ایجوکیشن ورکا ہوم ټاون ورکا ریلیشن سټیټس ورکا. بیا دلته کې تاسو سره لینکس نو لینکس کې خپل څوک چې کوم سوشل میډیا لینکس دي واچو چې څونه تاسو یو انستګرام باندې ټیک ټاک باندې یوټیوب باندې سنیپ چیټ باندې واتس اپ باندې لینکډین هغه ټول لینک دلته کې ته واچو and edit your about info تلارشه ای کې تر ټول شونه دلته edit کولای شي. فار ایگزامپل add your experience به ورکې کم کالج ایجوکیشن سایډ والا سلیپ کم د کې اوسې کانټیکټ انفارمیشن بیسیک انفارمیشن او در نیم ریلیشن دا ټول وته لازمي ورکړي. ډیر ته پکې نه ورکولي فار ایگزامپل میوزیک هغه مو ورکوا لایف اپډیټ کړه نه ورکول غواړي اډ فیملی ممبر هغه ریلیشنشپ هغه اډ اودر نیمز دان مو ورکوا دا کم بیسیک تاسو انفارمیشن دی کانټیکټ لیس لیو ایجوکیشن ورک د لازمي ورکا. نو چې دا شونه ورکې ستا پروفایل چې شي هغه پراپر پروفایل شي ښه طریقې سره بهترین طریقې سره دی باندې چې کم دی خلکو ته شیر کولی شي اند دا ستا یو سی وی م دا ستا یو چې کم دی آنلاین پورټفولیو م دا هر څه ستا دی. دا یو بهترین پروفیشنل اکاونټ فیسبوک یو آنلاین پروفیشنل اکاونټ صرف ستا یو آی ډي نه بلکې ستا یو آنلاین پہچان دی. کلم ته آنلاین بزنس کې یا خپل پروډکټ شیر کې خلک ته آنلاین غواړي آنلاین ټرست جوړولو لپاره ستا فیسبوک اکاونټ ډیر زیات لازمي او فرض دی. نیکسټ کلر ډیر زیات امپورټنت دی. خپل یاران دوستانو سره د اکاونټ شیر کړئ او د اکاونټ تاسو هم فالو کړئ.